السلام علیکم ګرانو کتونکو زه مستاسو قربانا هرا حیات او تاسو ګوري د ژوند شمع کوکینګ شو ګرانو کتونکو خبر یاتري زمونږه مختصر وی او زمونږه انټروډکشن هم مختصر وی ځکه چې زمونږ سره ملمه هم راسته کړی وی او موږ سره بیا شیف نور شیروان هم وی په پخلی باندې زمونږه خبر یاتري کیږي او پخلی کې موږ سره بلاشه ډیشز وی پخلی زمونږه چې کوم نور شیروان موږ ته وړاندې کوي نو کې موږ سره شمع کوکینګ اویل بولی دل کی بولیا کې نولا کوکینګ اویل آی کې موږ کوو پخلی لے اور موسم ہم چونکہ ډیر زیات خشک تے اور یخ هم دے زګه جی ازین خلک داسې وی کوي باندې یخ نډی زرا اثر هم کوي ډیر په اثر هم کوي دا غرنګ زه هم په ما باندې هم یخ نډی اثر کوي ناراضو ګرن کتون کو خپل نور شیروان لا اور اغه ته پوس کو چندن پخلی کې نور شیروان موږ سره وړاندې کوي زګه چې ماته ویج ټیبل هم کاری س چکن کیوبس ماته هم کاری نو السلام علیکم نور شیروان را سنگه وعلیکم السلام سنگه تاسو ټیک ټاک ته زه خایم بالکل ټیک ټاک يم تاسو خای بالکل ښه ټیک ټاک دا تاسو لاس ویک ماته ویلو چې چومن جوړو یا چې یس بس دا سې ویک نه د هر چا خپل یو چوایس وي زما فاست فود یا چاینیز ډیشز نه خوخیږي زما هم دغه ساده خوراک خوخیږي خو پغه کې بیا یو ټچ پکار د چې مونږ لک سپایسي د خولې د هلکی غند پاره خوند پاره ټیسټ پاره پکار د چې مونږ لک غونې ډیفرنٹ ټچ ورکو خو رو نه درته وای چې نن تاسو سر پخلی کې سړي نن جیم غو بیف پخو او وسره بچی کن چومن پخو چکن ویجیٹیبل چومن چکن ویجیٹیبل چومن دے او تاسو سره بیف دے چونکه موږ سره د ګیس مسله هم وی ګرانو غتون که تاسو ته پته زموږ په پاکستان کې بلکې په خبر به یاد کوم ځکه باقي ثرو اور پاکستان نه هم خبر چې ګیس مسله ډیره زیاتې نو شیوان نو تخپل کوکینګ کوا سن خلاص او زه زم خپل ملمه سان ته ګرانو غتون کو زموږ چې کم ملمه دی نو اغه موږ سره مرسته کړی وا تیر زل زموږ سره هم ډیر خوله خوله خبرې کړې وا تر شی وی اورډر خوله چې کمی پرسنلټی دا خوګ انسان دی خو ګرور می نن بیا مرسته کړی دا نامه لګمانه هریږي ځکه چې دا زیات تر چې کم زمونږه ملمه راغلی دي نشاد شان دغه شاه پکې ډیر راځي نو حمید الله شاد مونږ سره مرسته کړی دا نن په پروګرام کې باغی سره مونږ نن غپ شپ په هم لګاو او د کم زی سره تعلق ساتي د سواد خپل علاقې سره تعلق ساتي او د کم سواد کې بیا د دی یو خپل زیګې چې کم دی نو هغه اعلی ډنټ دغه زیګې چې کم د دی دی او ډیزیګنیشن تاسو ته پته چاغي مونږ سره سنگر دی او سوشل اکټیویټیز هم کې ځکه چې نن سبا تاسو ګورې زمونږ حکمران هم لګیا دی خو زمونږ چې کم دا نوې یوت ته او بیا یوت کې چې کم زمونږه مشران دي یا یوت کې خو مشران ناراضي یوت کې خو زمونږه کشران راضي مشران هم زمونږ په دغه یوت کې دي سپورټ اف دی یوت او سوشل اکټیویټیز کوي په دغه اکټیویټیز کې د غریبې کورنۍ هم دي مددگار دي ناراضو دغه سربنن سوال جواب کو چاغي نن مونږ ته دغه حواله سره سو السلام علیکم څنګه تاسو سلام خیر تاسو الله کرم دې رومبې درته د شمع کوکینګ شو کې هر کله وایم په خیر باندې راخلی خیر مننه زستا سو د ټول ټیم شکریا دا کوم چې تاسو مال دعوت راکو دی پروگرام کې شامل کړ جی ډیر مننه ها رومبي تاسو نن لري نه رالي د سواد سیمې سره تاسو تعلق ساتي د سواد تاسو مونږ د دومره وختي مونږ تاسو چې کم مطلب دومره ارجنټلی تاسو مونږ لري رالي چې ټایم اوه کو تاسو یو جهان مننه ها راځو بس تاسو چې کم اکټیویټیز دي سنگینګ هم تاسو کوي د لاسټ پروګرام کې زموږ تاسو ډېر خوله خبره ترې شوې وي او خلکو زموږ کتون کو ډېر خوښ کړي او تاسو پروګرام تاسو आवाज نو رو دارا دوای چې په سنگینګ باندې تاسو کار کړي دی زو بیا هغه کوېسچن بل لګ ریپیټ کوم په دې باندې زموږ یوت هم دا وګوري زموږ مشران هم دا وګوري چې ظاهر نه ده چې انسان جاب کوي نو هغه به اکسترا اکټیویټیز نه کوي مطلب جاب نه علاوه نور هم اکټیویټیز کې دیشي کارونه کې دیشي ها دا راته وایي چې سنگینګ دا فلسفه د کم زنه شروع کړی و ها بیسیکلی زه خو بچپن نه مې دا شوق او هغه شوق بس تر دې ضرور وسولو جی جی نو کافی ٹریکس ما کړی دي او تاسو سره خبر دا شمع پروگرام کې ما خالد بدرې برښتا سو ګس از ا ګس راغلم نورم پروگرامونه ما کړی دي په دا باندې او شوق زما د بچپن نو ها جی بس هغه شوق تر دې دا روان دی ها ساسو شوق و دغه شوق سره ساسو مشکلات نو مشکلات خو اوس هم شته یره بي بي اوس هم د کور نه پخلا راغلی هم کور کې نه مني سو ساسو ساسو هغه والا وای کور والا وای چې بس دغه شوق پتا سو دلته پریک دی نور مزید نه او بالکل هغه لکه دې خبرې ملګرتیا نه کیږي را ته دا هو کې بل زمو خدا خو یو خدا داس لید دی دا سو کوی چې راځي سنگینګ کوم دا اچھا دا اوس خبر نه دا خو خود ګارد ګټ پرسیز دی
نو د کورنۍ سایډ نه مسلې جوړېږي، د بال بچ سایډ نه جوړېږي، د بهر د رونو خویندو نه، د تره زامنو نه، که د بهر د ګاونډیانو نه چا نه مسلې دي؟ نه نه، هیچ چا نه نور مسلې، صرف کور والا دا کې نور داسې خو دغه نشته، بس هغه فیسکو مونږ لګي. نو دا نه وایي چې د کور والا زوروره ده؟ نو بس زه خو خیر دا خو نشم ویلی، نن سبا خو هر سړی زورور دی، زورور دی. او کور والا خدا ته پته بیا هم لکه د کور دا خو د ریل او د پټلۍ خبرې ای. بالکل کوپریشن کول پکار دی، که نه انډرسټینډینګ بیا خرابېږي که نه، نو که هغه هم خرابېدو خو نه ور پکار، شوق به خپل ځي، هغه خو بیا هم مست ځي سړی. هغه بالکل جی. او بل یو ښځه ذات داسې شی وي چې هغه پوره کور سنبالوي، بیا هغه ټینشنونه هغه ګوري. مې بي په دغه تاسو خو ټوله زموږ سړی چې کم وي هغه ټوله بهر وي که نه، د کور د حالاتو نه زیات تر نه وي خبر، څه پته لګي تاسو کور والا ته څه بل سایډ نه داسې خبرې ملاوېږي چې آیا بس دې هزبینډ ته وایه چې دغه سایډ نه سایډ ته شي او پتی کم شوق پوره شو؟ جی اصل کې روی به نورې سم نشته، اصل کې زما فیملی چې ده که نه، هغه یو مذهبي ټایپ فیملی، زما تره زامن دي، حافظ قرآن دي، دغه دي. او بس په دغه توګه باندې دی وایي، دغه توګه باندې وایي چې لکه دا دې کم سیټ ته لاړو په دغه وجه. باقي زما مشره بچنګي چې الحمدلله انجینیر دی دوبه کې، ماشاءالله صحیح. نو هغه هم ساده پوری لکه زما خیال چې 15-20 پاره په یاد یاد کړی، ماشاءالله. نو دا دغه چې دی نو نه دخ کې لایکي کنه، بهرحال دا زما خپل شوق دی او ځدی کې ځان د خن مخې ته نه پرېږدم. صحیح. زه دغه خبره کوم کنه چې د تعلیم سره سره انسان له پکار دي د خپل د خواهشاتو هم اظهار کوي. بالکل. صرف دا نه وي چې مونږ تعلیم وکړو، ډیګري والو، بس یو ګوټ کې کینو، خپل جاب کوو، بس کور ساتو، نه. ها، تاسو سوشل اکټیویټیز هم کوي، د غریب کورنۍ مدد شو، داسې د مریض چې کم متاثر. جی بالکل، مونږ خپله دغه دا مې یو خواهش دی چې یاره زه زما څومره کې دي چې زه غریب دغه طبقه چې د دې سره زه تعاون وکړم، دا زما لپاره د خوشحالۍ اسباب جوړېږي. چېرته چې زما کوشش مې دی چې یاره چا غریب سره امداد وکړم، نو په دې ماته یو روحاني خوشحالي مې لګېږي. خوشحالي هم بل زه دا زما خپل دا کنسپټ دی چې تاسو چا سره غریب زه اسپیشلی یاد کوم، هغې سره مونږ یو لاره باندې مدد وکړو چې زړه نه چې کومه دعا وځي. بالکل. نو هغه او باقي تاسو څنګه وویل کنه خوشحالي ملاویږي، د بل په مخ باندې خندا او خوشحالي راوستل ډېره ګران کار دی. بالکل. ها، نو د دغه سایډ تاسو څنګه سوچ لاړو چې ما له پکار دي زه د غریب عوام مدد وکړم؟ نو ځان لپاره خلک ډېر څه کوي کنه، ډېره بيبي لکه کار سړی لګیا دی خپل ذات لپاره، خپل بچو لپاره، خو خونم بدی کې دي سړی د بل چا په کار راشي. او یقینا که په دغه لار کې دومره مزه ده چې ما د ژوند ډېر داسې دغه لیدلی دي، خو چې کوم الله تعالی په دې کې خوشحالي ورکوي کنه، چې د غریب په مرسته کې په دې دغه کې دا په یو شي کې نشته. دا تاسو هر څه ټول ته زما دا یو ریکوست دی چې تاسو وکړئ دا کار د الله رضا لپاره، د غریب مرسته وکړئ. یقینا که په دې کې دومره سکون دی او روحاني خوشحالي ده، او بل الله ولې هر قسمه پریشانونه ساتي. بالکل حمید رو رضا غرنګي به خبر دا خبرې چې کمنی ته جاری ساتو، خو مونږ سره د کی بریک ته ګرانو کتونکو یو وړې غونې د میله دو چرته زیمه مونږ سره اوسئ. ویلکم بیک ګرانو کتونکو، زمونږ خو کلی خلی خبرې روانې دي مل مسرا او مل من وړان دي. بز زو خپل نوشیروان شیف لچی اغه نن پخله سمره کړي دي مونږ سره، ځکه چې ټایم مونږ سره ډیر کم وی او نوشیروان همیشه مونږ لپاره پخله چې کم وی هغه شارټ ٹائم کی کئی نن تپوس کوم نو شیروان رو را گیس ہم سلو دے اساسو پخلے سلو روان دے بتا تقریبا لک ٹائم دے او زما یخنیم کی گی دا سود تے گیس دا زما بیف تقریبا تیار دے کہ باخر کم لگا چو کوکو نٹ مل او بدا تے اسی زما او دا چ کم دے دا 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 خود تیار دے تقریبا 5 منٹ تیار شی دا چکن کیوبس کنا دا چکن سٹرپس چر چکن ور کوٹے ور کوٹی پیسز دی اگست دی دا چومن دا پارا نو پہلا بدی اغا پخین بعد بدی ائی تھنک ٹو ویچ ٹیبل سبزی و پکیا چی او بیا بدی چومن چې کوم وی هغه دی بوایل اخی دی مخ کې نه. بالکل، د دې کې تقریبا 15 منټه بېده 15 منټه بې او اسې مغه بوایل دی چې به زیات نه زیات نو شیروان دا به څومره ټایم اخلي کو چومین مونږه ریډي کو زګټي زیات نه وي زمونږ ټکم یو ته نه وي بنه یادو ما وخت سره دغه سپایسي خوراکونو ته شوکین دي دا خو جی فریش وشي زیات مزه ای کوم تاسو ته چومن ریډي وی او چکن تیار تقریبا د 15 نه 5 نه 8 منټ لګي ډیر پاس نه ډیر پاس جر تیاری کی ځکه چکن ډیر زر نرمي کی تاسو دا بنره وی تقریبا چکن زر نرمي کی او دا چې تاسو بوایل کې دا تاسو کې دا د تبل کتل ورکه دا به کې دا یو سره جوړاوي کیم نو او ویجیټیبل کو تاسو خپل مطلب چې څنګه زر کی کی کنه پروگرام چې کوم دې مونږ سره چې کوم ملما دې اغه نه مونږ او روح کله کله ټپې دا غي د خوخي چې کوم اغه لیکلي دي یا د بلچا ټپې دې مونږ ته وړاندې کین دا په بعد کې تاسو کوم هو پہلا ودا غینه ټپی اورم نو حمید الله شاه تاسو به مونږ ته پلیز د خپل خوخه یو خپل غونې ټپی وروي
جی لزڑم یو یو اللہ خبر دے لزڑم یو یو اللہ خبر دے د دنیا گے دنیا گے علم پسلا سل خبر ما خدے دی دخلی دخلی لاڑی دارو کا خدے دی دخلی دخلی لاڑی دارو کا زدرت لینا نہ شمع دعا دعا در تک زما دس س نصیب کڑ خدایا زما دس س نصیب کڑ خدایا ہم زولی گل شوے گل شوے ز غٹے غٹے اور جید ما تندے وہما وہم پجڑا جاڑ ما تندے وہما وہم پجڑا جاڑم خلق گرم نیم نیم د جانان جانان جدا شما ډیر زبردست خولي आवाज کې تاسو سمره خولي تر سره دا غزل تاسو وړاندې کو دا راته وای حمید الله چې دا تاسو خپل لیکلې ده نه نه دا خو ټپه دی چانه وی ټپه خدا دا سیس دی دا شاعر نه مونږ دا چالي ها دا خدا بیسیکلی دا ریکارډینګ دا دی کمپوز دی ماستر لري درس کړي ها جی ها جی ها او زمونږ هارون بچا سب جی کړي بچا جیند دا ټپه کړي جی دا می دا غني اوس ټپه راغستې مزيره جی صحیح دا دا راته وای رورا چې تاسو په دغه غانو باندې کار کوي خوخوي س ټپه خوخوي تاسو کم قسم غزل خوخوي زخ په بس کلاسیک ټپ غزل خوخوم دا هم غمګینه ویلې دا او دا هو غمګینه ټپ دی باقی دا کوم یو ست غزل تاسو د کوم په دې کې یو د اکبر سیال صاحب کلام نه جی جی او یو د عادل صاحب د بټګرام جی کوم سیبل کې یو د کلام صحیح دا نو غم تاسو ګور ډېر خسته کلام نه دی صحیح ګران غتون کو دومره خپل خوګ आवाज دی چې بغیر د دې چې کوم دې سم میوزیک نه دومره چې د خپل د غانا د غزل دی ویلو نو ما ویل چې دې د خپل غزل جاری ساتي خو چون کې مونږ سره د دې نورې غانې هم را روان دي نو تاسو به هم ګورئ او مونږ به هم اورو چې دې مونږ تنن سوړان دی کوي
ستر لري لري ما غرزنو داخل اخلي بستر لري لري ما غرزنو داخل اخلي بستر لري لري ما غرزنو یار خپل بس درکړم تبل کلی کی سوال مکوا مینا شیندا جانانا مینا شیندا جانانا سنو ته دیوال مکوا شال مکوا مینا شیندا جانانا مینا شیندا جانانا سنو ته دیوال مکوا ہائے سنو ته دیوال مکوا ګرانو کتونکو په بریک باندې مونږ ډایرکټ لاړو دونه خولي غزل دی مونږ ته اوویلو خوږ آواز دی واقعي چې مونږ د دې غزل وورې دونو پهله هم دی وداوت سانګ چې کوموي میوزیک چې کوموي نو هم ډېر خولي آواز کیو او دا غزل لغوندې لانتی شو نو خو د دې چې کوم هغه ورډینګ وکنه نو دا غي لا جواب ته پوس پته نه کوم خو شارټ زمونږ پروګرام ټایمینګ وینو راځو پهله نور شیروان لبیا به خپل مل ملزو ها نور شیروان ورو تاسو ډیش اوټ کل ټول پخلیو شو ها ګران غتون کو تاسو کته شي نور شیروان دلته کې بیف هم ریډی کو واخه چې کوم دی اچولې وا هغه ټایم جوړې دا او دا چاینیز ډش ته چیکن چاومن دا بالکل جی چیکن چاومن دا ډیر آسان دی تاسو خو د ما مخکې سوزل جوړ کړو خدای ما ته فرمایي بیا بیا راځي نو ځکه ما جوړ کړو دام ډیر زیدي او بیف هم ډیر زیات آسان دی دا دی دام دا بالکل ریډی دی تاسو ګورئ او دا سلاد دی او دا زموږ بالکل موږ ډیش تیار دی بس تاسو ٹھیک شو نو شیروان را ډیر مننه موږ سره د پروګرام وخت شورت موږ بازو خپل میلما سایت ته هغه ته زموږ د چکم خپل आवाज کې چکم دی موږ ته غزل ورولو د غیب په پیلا دای تعریفونو زم ما سره ورډز نشته ځکه چې خوږ आवाज انسان همیشه یو نېچرل فیکټ دی الله سره دا یو قدرتي هر انسان چکم دی دا سنا سره کوالټي پکې وي نو دی ته موږ ورکو د شمع کوکینګ شو سایت نه چکم هغه گیفت رایپرز وی نو هغه ورته ورکو ځکه چې دی د شمع میلما دی تشلاس خو موږ دی نه لګو او بیا موږ ته خیبر کور ته راغلی دي نو ظاهر خبره ده سر دا تاسو ورکوټه هونی توفه ده نو دا به اسیپټ کی تاسو ډیر مننه جی پلیز ها تاسو نو رور مونږه وردل خپل هونی غزل یو جهان مننه تاسو مونږ له ټایم راکو او ګران کتون کو دغه ونن زمونږ خبرونه زمونږ نور شیروان پخله هم کو زمونږ ټکم ملمه دي اغه هم مونږ ته غزل وړاندې کو په وایند اپ هم زمونږ په غزل باندې وی نو دا وی الله پامان اس نو زما په دعا غانو زور ورو کې نور بدی غړما له خدای په سندرو کې ولی د ټوپک سړې د من چغینا اوري شور دے د مرغو په چنارو نو په نخترو کې
سبل سبل سوائی ددم درود ملاور تسبل سبل سوائی ددم درود ملاور تسبل سبل سوائی ددم درود ملاور تسبل سبل سوائی داخل خو بیمار دے د بنگڑو او د سندرو داخل خو بیمار دے د بنگڑو او د سندرو یو شور پکی پکار دے دا بنگڑو او دا سندرو دا بنگڑو او دا سندرو یو شور پکی پکار دے دا بنگڑو او دا سندرو دا بنگڑو او دا سندرو خاموش ہر یو خار دے دا بنگڑو او دا سندرو پرشون پاگل نلے ونے سیال مستن میں پرشون پاگل نلے ونے سیال مستن میں پرشون پاگل نلے ونے سیال مستن میں پرشون پاگل نلے ونے دا سنگز ما یار دے دا بنگڑو او دا سندرو دا سنگز ما یار دے دا بنگڑو سندرو یو شور یو شور یو شور پکی پکار دے دا بنگڑو